تعلیم چې د ماشومانو بنیادی حق ګڼل کېږي او د ریاست ذمہواری وي چې د قوم د بچو ته به د تعلیم حاصلولو ټول موقع ورکوي، خو د بده مرغه په دې جدید دور کې هم په کوهستان کې د تعلیم کمی په نظر راځي. های سکول رانولیا کوهستان هم په دغه سکولونو کې شامل دی، کوم چې په کال 2015 په زلزله کې متاثره شوی و او د دې سکول بلډنګ ته زیان رسیدلی و. د زلزلې بحالي اداره ایرا د دې سروې هم کړې وه او خلک خوشحاله وو چې دا سکول به دوباره جوړ کړی شي، خو په دغه تمه تمه کې په کال 2010 د تباکون سیلاب په نتیجه کې د دغه سکول شپږ کمرې د ځان سره یوړلي. په دې عقله د سکول طالب علمانو خیبر نیوز ته وویل 2005 کې زلزله راغله، زموږ سکول یې کریک کړو، نو بیا د هغې نه وروسته په 2010 کې سیلاب راغی، زموږ شپږ کمرې یو حال وی وو، او د هغې نه وروسته موږ خپل ایم پی اے او ایم این اے صاحب ته دا بار بار دا مطالبه کړې وه، هغوی زموږ سکول تر اوسه پورې جوړ نه کړو. اوس موږ ته سکول جوړولو ډېر ضرورت دی، ځکه چې ماشومانو ته ډېر تکلیف وي، باران شي او واوره شي نو دننه کمرې څاڅي بهر خټي، او زمونږ لیټرنګونه جوړو او سیس ماسټر ضرورت دی موږ ته، او زمونږ استادان کم دي، کم استادان کمک دي، او موږ ته د لیټرنګونو او د واټر سپلای او د سکول جوړولو ډېر ضرورت دی، او دا زمونږ حکومت ته دا درخواست دی چې زمونږ سکول زر تر زره جوړ شي. او بیا په 2010 کې سیلاب راغی، زموږ سکول شپږ کمرې او یو حال هغه روان کړی، او دا لیټرونه دا جوړل، نو باران کې طلبه ډېر مشکلات دي، یو رشي نو سکول ټول ساتي، او حکومت ته زموږ دا مطالبه ده چې دې زموږ سکول زر تر زره جوړ کړي او موږ خپل تعلیم جاري وساتو. او حال یې جوړو هغه وروسته بیا چا زموږ نه صوبایي حکومت زموږ څغور وکړو او نه قومي حکومت، هغوی دواړو دلته زموږ سره دغه ونه کړو. موږ ډېرې ځل مطالبې ورته کړې دي چې موږ چې زموږ سکول ورکړي، او اوس چې باران راشي زموږ د سکول سازي موږ ته ډېر مشکلات دي. د ځې خلکو وینا ده چې حکومت د تعلیم په مد کې هیڅ قسم ګامونه نه دي پورته کړي، او د دې ځای منتخب نمایندګانو د بار بار یاد دهانې باوجود دې اړخ ته هیڅ قسم توجه نه ده ورکړې. د سکول ماشومانو وینا وه چې بلډنګ خو نشته، خو په سکول کې د استادانو کمی هم دی، او ساینس استادان نشته چې له کبله د ماشومانو وخت ضایع کیږي. په اووه کاله کې د های سکول رانولیا بلډنګ دوباره جوړ نه کړی شو، کوم چې د حکومت او د منتخب نمایندګانو د بې هڅۍ ښکاره نښه ده. د کال 2015 په زلزله کې چې یو طرف ته د کوهستان زیاتره ودانۍ زیانمن شوې وې، نو هلته کې ګورنمنټ های سکول رانوګیا هم زیانمن شوی و، خو دغه زیانمن شوې ساحه د کال 2010 په سیلاب کې په مکمل توګه باندې تباه شو، او د سکول ماشومانان په کلاو میدان کې د زده کړې دوره ترلاسه کوي. حکومتي چارواکي تر دې وخته پورې هیڅ ګامونه پورته نه کړل. کیمرامین فرانشیزاد سره عرفان الله خان، خیبر نیوز، کوهستان.